چاوی زما یو پیری دوست شوی دی خو څه تحفه والا ورکوم چې څه ورکړم زه ته پیش او پیری دی پیشه ما ته پته نه لګي هسې نه چې پیری درنه څه والمې دا بعضې دروغجن خلک مولا نه ګورې خو خلک ورته مولا وایي خلک خو چې چا پټکي والي هغه ته مولا وایي یا خوشوازې سندرې وایي اخو مولیان نه دا دوکهباز مولا پیژنې ډاکټر پیژنې داسې نه چې چا دوکان وکړو بس هغه ډاکټر دی نو که دا درته وایي چې پیرې مې زه تابع دی او ستا مسلې معلوموم ورته وایي دې پیري ته ووایه چې د بینک نه یو بنډل روپۍ درله راوړي چې د دې کار نه خلاص شي نو دا ټول دروغجنې ټګانې دویم دریم رکعت په چا چې غیرت وي که نه الحمدلله چې څوک وایي نو بسم الله به م ورسره وایي لکه امام الحمدلله وایي نو بسم الله به وایي خو بسم الله په پټه او ځان له چې څوک لمونځ کوي نو هغې چې غیرت وایي بسم الله به ورسره وایي اعوذ بالله صرف په ړومبي رکعت کې ده او سبحانک اللهم او بسم الله هر رکعت کې وینا سنت ده په ټیلیفون نکاح نه کېږي جنازه کې ډیر صفونه ښه دي او ناټکې پکې ښه دي او د عام فرضو کې چې څومره کمیدي شي کمی به چې یو صف کې خلک زیږي نو دویم صف اجازت به نه کوي او جنازه کې صفونه ډیر جوړ کړي تماکو کاش نه دی ښه ځکه تماکو کې هېڅ فایده نشته نه غذا ده نه دوا ده عشر که چا کړلی نو عشر به ورکوي ځکه د آمدن ذریعه ده او په کافرانو دی خرڅ کړي بنګ هغې کرل هم ښه نه دی خو که ویې کرل او خرڅ یې که نو بیا به یې عشر ادا کوي یو سړی چا سره مزدوري او د نورو مزدورانو نه ښه کار کوي خو تنخواه کم وي نو دی د مالک نه په ټولې شي نه پټوي به نه په څرګنده دې ورته ووایي د غله اجازت نشته مالک ته دې د ووایي چې زما مزدوري زیاته کېږي پیسې به غلا کوي نه که یو سړي اودس نی او قصدن لمونځ کوي بیا اودسه نو که زړه کې حتک وي نو کافر کېږي او که هسې ګناه ګڼي نو بیا کافر کېږي نه خو دا کار خطرناک دی ډېر چاوی زما یو دوست په یونیورسټۍ کې یو غیر مسلم باندې چاکو کېښود چې مسلمان شو کلمه ووایه نو هغه ووی د اسلام نه دی معتبره او دا طریقه جایزه نه ده په چا چاړه کېښودل توره کېښودل نه اسلام د اختیار شی دی په خپله مینه په خپل رغبت کې ایمان نه وړي دا ایمان معتبر دی او توره چې پې اوچته کړي او ایمان نه وړي هغه معتبر نه دی د خدای په نس که یو مسلمان باندې کافر چاړه اوچته کېږي پې چې کافر شه او زړه کې کفر نه نو دیم کافر کېږي نه په هغه د کفر په خبر د جمعې وخت زوال سره داخلیږي لکه د ماسپښین وخت د ماسپښین او د جمعې وخت کې څه فرق نشته چاوی که مړی د جمعې نه مخکې وفات شوي او څوک ورته کیني نو د قبر سره دې جمعه کې داخلي که نه جمعه کې داخلېدو دپاره ناسته نشته جمعه داخلېدل د زیارت پره چې نور پروزي او د جمعې پره چې نور پروزي د شوارو سلیستو ګنټو کې هر وخت چې سړی مړ شو که د جمعې مانځه نه مخکې مړ شو که وروسته مړ شو دته به خدای انشاءالله د قبر عذاب اسانېږي او باقي ورته څوک کینول یا په جمعه کې هم داخل که دی له اعتبار نشته
که سړی زیارت پر از مړ شي خو د جمعې نه مخکې ښخ شي جمعه کې داخل نه دی جمعه کې هغه سړی داخل دی چې د زیارت پر از د ماښام نه پس یعنی نور ډوبېدو نه پس د جمعې پر از د نور ډوبېدو پورې په دې وخت کې ته سوځي نو دی په جمعه کې داخل دی بیا هر وخت یې چې ښخی او د چا په ناسته یا ختمونه ورته کول دی په جمعه کې نه داخلیږي کافر او قادیانی باندې کتاب باندې ته به په سلام اول نه اچې او چې په تا سلام واچي نو وعلیکم ووایه بس یا چې څنګه هغه ویلي هغه وایي سلام علیکم ته هم ورته وایې سلام علیکم اول نه به په سلام نه اچې چې څنګه هغه ویلي هغه شانتي ووایه یا صرف یې وعلیکم یو سړي څه منښته کړې بیا هغه منښته نه ورکوي د هغې په پیسو باندې غریبانانو سره امداد وکړي نه چې کوم شی دې یاد کړی دی هغه چې میلاویږي هغه به کوې د دې وجې نه منښته شریعت کې ښه نه ده ځکه سړی وایي زه به سنډا لالم نو چې کار وشي نو بیا د سنډا نه د سنډا سر به وي سر به یې چېرته والم نو سر په 80 روپۍ کېږي او سنډا په 8000 نو بیا د سر نه وایي یاره یو سر دی نو د چنچڼې سر به کوم نو منښته ښه شی نه دی د دواړو جهانو سردار ته یې منع کړې ده منښته د شمانو کار دی لکه د ښځو چا وی د جمعې په شپه یو سړي خوب لیدلی دی چې نبي کریم ورته خوب کې وایي چې مسلمانانو ته ده ووایه چې 100,000 کارته ده ووایي رب لا تذر على الارض من الكافرین دیاره ټیک ته دا خیری دي کافرانو ته خدای کافران په مخ د ځمکې یو اوسیدونکي پرې نه دی خدای دې مردار کړي نو که دا چې وایي خوب څه دلیل نه خو که داسې خوب وي چې د شریعت د قواعدو نه خلاف نه نو خیر دی که چا پې عمل وکړو نو ټیک ده او که د شریعت د قواعدو نه خلاف وي نو عمل پې نشته ځکه خوب یقیني شی نه دی کله به یې بل څوک لیدلی نو که دا چې ووایي رب لا تذر علی الارض دا خو دعا ده تاسو هسې م وایه خدای څه مصلحت دپاره زکات که سړی رستو شي رستو کې نو روا ده خو ښه دا دی چې په وخت یې ورکړي یعنې جایزه ده او مخکې ورکول ښه دي ځکه انسان لږ حاجتمند راځي نو زکات ورکوه او ځان سره یې لیکه په دوکانونو کې په دوکان خو زکات نه په تجارت په مالي نو تجارت مال چې هر سي که خاورې که اوسپنی که لرګي هر شي چې د تجارت نو د هغې د سپینو زرو په حساب پسې ځي نو 2.50 تولې سپین زر چې په څومره پاکستاني روپو کېږي دې وخت کې دغه نصاب دی د هغې نه کم کې نشته زیات کې شته مار ته اندازتن 6,000 روپۍ ووې نو چې یو سرمایه د 6,000 ته ورسېده یا زیاته نو 100 کې به 2.5 ورکوي یعنې 40 روپۍ که طالب گزاره کیږي او کالج د طرفه زکات ورکیږي نو که مالداري بیا خو به نه هلي او که فقیر یې اغوښتی شي چې هغوی په خپله ورکړي چې هغې بعضې خلک په دې باغونو کې په کورونو کې یو شکل جوړ کړي تورې ټوکړې ور واغوندئ د کارغه شکل د ښځې شکل د بو شکل چې نظر پې ونه لګي نو دا خبره څنګه ده دا خبره غلطه ده دا د وسوسو والو خلکو کار دی په تورو کارغانو په تورو جنډو او په دې شکلونو جوړولو نظر نه بندېږي نظر د بندېدو آیت کرسي وایه د شپې چوده کېږي داسې چوپ کې خدای به د پیریانو د بدو نظرونو نه ساتي او کارغانو مارغانو باندې نه ده پټو کې چې خلک یې ځوړند دی
زمونږ سانډاوې بجلی نیولی و منظر حلال که بیا چې پرېښو وینه ترې لاړه وینه تلل ضروري نه دي که حرکت یې کړي غوږ یې وخوځو لکې یې وخوځوله سترګې یې وخوځولې د حلالېدو وخت کې نو دی جمدی دی او حلالۍ صحیح ده او که نه نه یې غوږ وخوځو نه یې سترګه وخوځوله نه یې لکې وخوځوله نه یې څه سرمن وخوځېده نو که وینه ترې لاړه که لاړه نه دا مردار دی خو مړ دی بیا وینه خو مړ کې وي چاوی که په مخ یا په لاس د پینټ دا رنګ پروت خو لر کېږي نه خیر دی اودس او غسل دی وشو او قصدن داسې لګول نه پکړه چاوی تور پټکی دی ولې په سر دی تور پټکی م حضور په سر کړی دی سپین م په سر کړی دی په پټکو کې پابندي نشته برګې م په سر کړی حضور مبارک چې مکه مکرمه فتح کوله نو تور پټکی په سر نو سپینم راغلی دی تورم راغلی دی برګم راغلی جامو کې شریعت پابندي نه ده کړی خو دوه درې خبرې کړې دي یو دا چې ناجایزه جامه نی لکه ریخم دویم دا چې د یو قوم مذهبي نښه نی که سړی ختم وکړي د قرآن شریف د دنیا د خیر دپاره لکه دکان یې جوړ کړي باغ یې جوړ کړي نو د هغې د دم مثال دی او دم ثابت دی په احادیثو کې د دواړو جهانو د سردار صحابه کرام تلي وي او جهاد یو ځای کې شپه راغله نو هغه وخت کې د اکلو نه دا معاهده اخیستې شوې وه چې مېلمنو له به ډوډۍ ورکوې ځکه نه هوټلې وي نه دوکانونه نو هېڅ یې ورنه کړو د خدای شان ته ګوره چې د هغه کلي مشر څه شي وچیچه نو د هغې د خپل رسم و رواج مطابق هر څه پرې وکړه ښه کېده نه مار خوړل و یا لړم دوی له یو کس راولېږه که تاسو سره څه دم وی دم خو را سره شته خو تاسو دومره بې خوندي کړې ده چې موږ ته هم د ډوډۍ ست تړې کړې ټوله شپه هم ناره تېره کړې ده که 30 ګډې راکوې نو علي در باندې دم اچوم یو صحابي ورته وویل وی بلکل که زموږ مریض خوش شو 30 ګډې به درکړو یو ورسره لاړ ابو سعید خدري صورت فاتحې پې چوپ کړه الحمدلله یو دوه درې ځله بس ټیک ټاک شو 30 ګډې ترې راوستې بیا یې وی یاره په قرآن شریف هم پیسې اخیستې دي هسې نه چې ښه وي ورېږه چې د دواړو جهانو سردار ته لاړ شو هغه نه تپوس چې هغه راغلل هغه وخندل وی ښه مو کړل وی خلک په دروغو منترونو علي تاسو خو د خدای کتاب په چوف کړ نو که دنیا ختم سړی د دنیاوي خبرو دپاره کوي لکه باغ کې چې تجارت دغه راشي دکان کې برکت راشي نو د هغې د دم مثال دی په داسې طریقه ختم نو د حضور په زمانه کې خو دم نو دم دی قرآن شریف دی پې دم کړ نو پیسې هم پې اخیستې شي خوراک اوس او مړي پسې څوک ختمونه کوي دا مې نه دی خوښ مړي پسې صدقې کوي او قرآن شریف دی په خپله خلک لولي زوی دی لار پسې لولي داسې لور دی مور پسې لولي هغې پیسو کې شک دی او ډوډۍ کې شک دی نو زه د زما دوستان چې زه ورته په خپله ویم د خیرخواهۍ په شکل چې مړي پسې ختمونه مه کوئ صدقې کوئ صدقه ورپسې بې شک او بې شبې رسي او دعاګانې کوئ او یا طالبان ناولی نو ختمونه پې مه کوئ هغې له ډوډۍ ورکړئ پیسې ورکړئ ختم په خپله کوئ نو د مړي پسې که ختم کوي هغې کې ثواب مقصد دی او ثواب کې چې د پیسې واخیستې ثواب نه کېږي نو هغه پسې څه بخي او په جمدي څیزونو کې هغې کې ثواب مقصد نه برکت مقصد دی د دنیا د دم نو خیر دی هغې کې نو که مړي پسې ختم وي نو ثواب د هغې کې ډېر عالمان وي نه به خوري نه به پیسې او که د دنیا د خبرو دپاره یې خیر دی نو مړي پسې ختم مه کوئ مړي پسې صدقه کوئ دعاګانې کوئ دا حدیثو کې راځي حضور پاک وي د ګل پرست
او د زیارت پرز ما ته د امت عمل نامه پیش کیږي خدای اجمالی پیش کیدلی چې مجموع امت دا حال او تفصیلا نی ذکر د دواړو جهانو سردار به د قیامت پرز وای څه خلک به روان شي دوزخ طرف ته ملائکې به روان کړي دی بوی دا خو زما قوم نه دا ولې بوزه وی ته څه خبرې دوی ستا نه پس کړی دی دا هغه مرتدین یادوي د دواړو جهانو سردار به وایي وی زه به هغه وخت کې داسې ویم لکه عیسی علیه السلام چې ویلي دی قرآن شریف کې ذکر دی فلما توفیتنی کنت انت الرقیب علیهم وانت علی کل شیء شهید خدای چې کومې پورې زه جمدي ما خو د بدو نه منع کړی دی خو چې وفات شم نو د هغې حفاظت ستا په لاس کې زه به یم خدای زه څه خبره یم زه به یم فسحقا سحقا سحقا لرې کې دا مردار نو اجمالا ورته پیش کیږي اعمال د امت هغه لوبې څیزونه چې ډېر غټ شکل او څرګند دي لکه پیشوګان خلک جوړوي سپي جوړوي دا وړو له مه راوړئ دا خو بوتان دي دا وړو هغه مره گنجایش دی چې د ټوکړو نه دا جنکۍ جوړې کړي په خپله او سترګې وله جوړې کړي دغه جوړ کړي نو هغې ته ګوډاګۍ وایي نو ګوډاګۍ خیر دی خو دا اوس چې دا کارخانو والا جوړوي دا خو غټه جنۍ جوړه کړي او سینه والا جوړه کړي او زلفې والا جوړه کړي او جامې والا داسې واغوندي چې تا ته انګریزي لباس ښه ښکاره کوي د جنکو تاسو به لیدلي لاسونه بربند کمیس لنډ لاندې پتونه او څرګند نو هغه خپل تهذیب خوروي نو بت پرستي بوتان مالی بچوله او جنکۍ که لوبې کوي نو خیر حضور پاک یو ځل کور ته تشریف راوړه نو عایشه بیبي جنۍ وه چې واده کړی جنکۍ ورسره ناست نو ځان له یې ګوډیانې جمع کړی او هغې به ورسره لوبې کولې په ګوډیانو ده جنکۍ کوي که نه واده پکې جوړ کړي خاوند پکې جوړ کړي یو بوډۍ ولیدله چې د وزرو شکل یې مله جوړ کړو نو د دواړو جهانو او اس په شکل یې جوړ کړو ویل اس خو وزر نی دا دی ولا ولې جوړې نو هغې وی قربان جنت کې به د اسونو وزر نیسه نو حضور پاک وخندل نو که جنکۍ ګوډیانې جوړې کړي نو خیر دی خو دا قیمتي دا د پلاستیک دا خو غټې ښځې د شهوت دغې منظر پیش کړي نو دا مه راوړئ کور او مو بچي په دې خوشحاله وي د بچو ذهن مه خرابوئ چې دا غواړئ چې مسلمان پاتې شي او ما پسې دعا وکړي زما خبر له راشي صدقه را پسې وکړي نو کوشش وکړئ چې مسلمان پاتې شي انګریز ته مه جوړوئ چا وی د استنجا په دې کې که زه امتیاز وکړم بار نه خیر دی ډېرو ملکونو کې پنجاب ته لاړ شئ د استنجا په ځای کې خلک امتیاز کوي څوک پکې لویه تقاضا هم کوي خو چې ساس کې نه در رسي او ښه د یقین ناشي چې زه وچ شم پاک شم نو پاسه بیا خو ښه دا ده چې امتیاز یې سړی جدا ځای کې وي یو ښځې په نتیجه کې به وي څلور کسان دوزخ ته ځي پلار یې مشر ورور یې خاوند یې سخر چې مانځلی نه راپاسوي د کور ذموار ټول مجرمان دي عیسی علیه السلام به راکځي پیغمبر به خو د پیغمبرۍ احکامات بني لکه د دې داسې مثال دی لکه د دې ځای ګورنر بلوچستان ته لاړ شي نو ګورنر خو دی خو هلته یې د ده ګورنري نشته دغه شان عیسی علیه السلام پیغمبر دی خو راځي به زمونږ د شریعت مطابق او فیصلې به په دې قانون خپل شریعت به نه چلوي نو په دغه حیثیت یو امتیم دی کنی د هغه شان خو لوی دی او پیغمبر دی چې سړی وي زه قبرستان ته ورشم درود شریف آیت کرسي ویم سلام نه ویم نه سلام وایه السلام علیکم دار قوم مؤمنین انتم سابقون وانا بكم لاحقون غفر الله لكم ولنا انتم
قدامنا ونحن بالاثار. تاسو مخکې یو موږ درپسې. چاوی مال یو دوست پیسې راکړې 100 روپۍ، خو وروسته ما ته پته ولګېده چې دا حرامې دی. نو که ته فقیر یې ته استعمال کړه. چاوی د ماښام مانځه نه پس زه سنتو نه مخکې آیات کرسي ووایم او بیا 33 کرده نه دا څیزونه د سنتو نه پس وایه. فرض او د سنتو منځ کې ډېره فاصله نه ده راغلی. بس اللهم انت السلام یا مختصره لا مانع لما اعطیت له بیا سنتو که سنت زیات اهم دي په نسبت د ذکرونو نو وروسته ورپسې ذکر دا چې څومره ذکرونه کوې سبحان الله دا د پوره مونځ نه پس کوې کېږي مخکې خو ښه دا ده چې سنتو نه پس کوې. چا وي او ښځې سره پیسې وي او خو تجارت نشي کولی نو که بانډونه پې والي و انعام پې اخلي نو په بانډونو باندې انعام سود دی ښه دا ټول سودي کاروبار دی نو هغوی د تقسیم په ځای یو سړي له ورکوي نو لږ لږ پیسې تقسیمو نو دا انعام داسې کشمیر خو نه دی فتح کړی نه یې سلویه کارنامه کړې ده په خپلو پیسو یې انعام واخیست نو دغه انعام سود دی په نوم باندې حقیقت نه بدلیږي. دا بینکونه چې نن سبا دا دغه کوي دا ټول سودونه او جواری دی پیشکشونه کوي. جهیز غیر ضروري شی دی دا خو احسان د مور پلار د طرفه. ضروري شی مهر دی. یو سړي سره مهر پیسې وي واده تیار دی هغه ښځې له ورکوي نو په ده زکات نشته او ښځې سره چې کالي وي هغه به زکات ورکوي ځکه مهر خو په ښځه نشته. مهر مور پلار که څه ورکوي دا احسان کوي ورسره. وایي مخکې د پیغمبر علیه السلام د راتلو نه بعضې خلکو به عزل کو ډسچارج کو به یې ځان بار د ښځې نه وینځې به یې کولې نو چې اولاد رونړي نو حضور پاک منع کړی ده. حضور پاک دا ویلی دي که نه کوئ نو ښه وی داسې ویلی دي نو خالصه منع نشته که خدای وی که نه کوئ نو ښه وی ځکه کم نفس چې خدای مقرر کړی دی هغه مو پیدا کېږي ستا به خیال نی څه به دننه ننوتي اوبه نو دې کې شریعت بدنامي ختموي. د هغې وجه دا ده چې ته به یې ما خو د ښځې نه بار ځان انزال کړی دی او سال نه به د ښځې امیدي نو په ښځه به الزام لګی چې دا خو د بل چا نه راوړی دی نو شریعت دا ځکه وایي چې ښه دا ده چې مه کوئ. نور اصیلې ښځې نه ځان بار ډسچارج کول دا بغیر د اجازت نه به د هغې نه کې او وینځې نه اجازت اخیستو ته حاجت نشته. دا شخصي معامله ده ښه دا قانون او عام خلکو ته خلکو رواج کول دا ښه کار نه دی بیماری پیدا کېږي دی. حضور پاک دومره ویلي دی وی که نه کوئ نو ښه وی ځکه چې کم نفس خدای مقرر کړی هغه به پیدا کېږي نو سهار له په ښځه بدګماني کوئ چې ما خو ځان بار انزال کړی دا بچی دی کوم دی نه راوړو او تا نه به اوبه تلي ته مړو خبر نه د اولاد کېدو دپاره دا یو ګوتمه ګوته چې خټه دا ګوتمه دا درزیان چې ګوتې ته اچوي دومره نه 2 لکه انسانان پیدا کېدی شي دې کې دومره اجزا وي نو ته به خبر نه او پیدا شي. دا خو د خدای یو عجیبه نظام دی چې هغه اجزا مړه کوي. هر جماعت کې اعتکاف کېږي که حجره کې هم کېږي خو چې 5 وخته مونځ پکې کېږي نو چې کوم جماعت کې 5 وخته مونځ کېږي اعتکاف پکې کولی شي ځکه قرآن شریف کې خدای جماعتونه عام یاد کړي دي وانتم عاکفون فی المساجد. یو سړي مور پلار وفات شوي ښځې یو جهاد له ځي
اجازت به د ښځې نه غواړي که نه جهاد چې فرض عین نی فرض کفایي نو د ښځې حق دی مخکې دی دې وخت کې فرض عین نه دی هغه مسلمانان چې په هغې حمله وشي په هغې فرض عین نو چې څومره نږدې وي په هغې فرض عین کېږي دې عام خلقو مسلمانانو باندې د پاکستان جهاد فرض عین نه دی نو دی به نه ځي بل اوس موجوده جهاد خو هر سړی کولی نه شي دا خو د فوج تربیت غواړي اوس سینسي جنګ دی د لاس پوج هم خو نه دی چې خښته راوالی او کاڼی راوالی سړي پې ولي هغې دپاره تجربه غواړي مهارت غواړي نو چې هغه د نیکړې نه به ځې جذباتي کېږي ما بعض څیزونه د حکومتي او ذمواري د هغوی وي هغوی به یې کوي کنې مړ به شي بېځایه که چا په بانډونو ګټه اخیستې او دوی چې ورته منافع وي یا انعام وي نو څه به کوي ورسره چا فقیرانو له ته ورکړي بسان نه دی لرکړي فقیرانو له رشتهدارانو له یتیمخانې له مسکینانو ځای له وردي کړي پخپله به یې پخپله نه استعمالوي نه به یې په بال بچ استعمالوي زید او رشید دواړه ځایي وروڼه دي نو د رشید خور سره د زید د رور نکاح کېږي او کېږي که هغې دواړو تې نه راوځلی یو ځای هغې باندې څه اثر نشته دې دواړو باندې په خپله اثر ده که زید د یو ښځې تې وراوړه نو د هغې ښځې ټولې لوریانې پې بندې دي هغه یې خویندې شوې او که یو جینۍ د یو ښځې تې وراوړه نو دا د هغه ښځې لور شو او د هغه ښځې ټول زامن پې بند دي هغه یې رونه شو او د دوی نه علاوه د دغه هلک خویندې یا د دې جینۍ رونه د یو بل سره نکاح کولی شي ځکه هغوی خو تې نه راوځلې چې چا تې راودلې حکم هغې پورې دی فقط دا یو ځای راودل او نه یو ځای دا شریعت خبر نه دی دا زاړه شیخان قمقل کوي چې کني یو ځای چې چا سره راودلي دا پې بندي نه یو ځای وي وروسته یو هلک د یو ښځې تې وراوده د هغې لس کاله کشره لور هم پې بنده ده ځکه دا د ښځې زوی شو نو د هغه ښځې لوریانې د ده خویندې دي نو خور که مشرې او که کشرې ټولې په سړي بندې دي نو د یو ځای تیر او دوس سوال نشته ښه دا بعضې قمقل دا خبرې کوي چاوی مونږ اجتماع له تللو د حاجي محمد امین صاحب نو د کلي امام راته وویل تاسو ټول په شرک کې مبتلا شو دې کې د شرک څه خبره ده دا خو امام هم جاهل یا بیا څه بلې خبرې د وجې نه یې ویلي په اجتماع کې او شرک نه راځي چا نکاح تړلي خو ښځه یې نه راوستې او 3 طلاقه یې ورکړه نو دا 3 یو کېږي نکاح ورسره دوباره به وکړي او ښځه یې ښځه ده خو د رخصتۍ نه مخکې چاوی کې یو ماشوم مړ پیدا شي مور پلار دپاره به سفارش کوي امید دی چې کوي به او نوم هم ورله کېده چې روغ جوړ پیدا شوي یعنې بدن یې روغ یو خو دا چې غوښه وغورځېږي یا اوبه توی شي چاوی یو ښځه حیض کې بیماره وه او دی د هغې په لاس انزال وکړي نو روا ده که نه او روا ده هغه خاص ځای ته مه نږدې کېږه چاوی که د یو جینۍ ولک کویدن شوي د مور پلار په اجازت خو نکاح یې لا نه شوې دې دواړه سملاستېدی شي نه کویدن واده نه دی کویدن یو وعده ده نو په وعده ښځه د خاوند کېږي نه چې څو پورې عالم نه راغوستی او ګوان نه
او د شرع د قواعد مطابق نکاح نه شوي نو دا نکاح نشته دا هلک او جنۍ به یو ځای کېږي نه دا خو وعده ده کویدن وعده ده وعده باندې واده کېږي نه سړی چاته وایي لور به ورکوم هغوی مټۍ وړي په خوشحاله کې نو کویدن وعده ده نکاح نه ده نو تش د کویدن باندې ښځه خاوند کېږي نه जावेद एक आदमी बीवी के साथ उल्टा काम करे, आए जायज है। अक्सर ये नौजवान तबका करते हैं, जरा तफसील से वजाहत करें। उल्टा काम से तब उल्टा काम द दुबरी इस्तेमाल तवई आखो नारवा दे प कुरान के प हदीसों की प शरीयत के वेडिल जवाना जदा कार कई दा खो बे अखला दे आखो मुसलमान है के शक्तदा से कार सो कई दा बल जानिब खुदा व दस्मात ज़ेद न शावत ज़े फन दे न दा च सो कई खुदे गुमराह दे तौबा दे बासी खुदा
دغه طرف یادوي او که نه د ورتلو ځای یو وي خو په شا وي نو خیر دی بیا د استعمال ځای هغه مخکې اندام وي خو د شا د طرفه کوي نو هغه شریعت کې روا دی خو د شا استعمال هغه د دوبرې استعمال بند دی وایي ما چاله تحفه ورکړې ده واپس تلم واپس اخیستل ښه نه دي حضور پاک وایي که چا چاله څه ورکړه د خدای په نوم او واپس یې تللي داسې مثال یې دی لکه سپی چې قی دوباره خوري دا سپی خوراک ډېر وکړي که نه ازمولی نه شي نو چېرته واښو کې دا خوله ورټومبي دا واښه مری ته ننباسي نو الټۍ وکړي نو هغه پراتي یې په الټۍ بیا ګرځي چې طبیعت یې ښه شي نو بیا راشي هغه الټۍ وکړي ځکه سپی خو بدبویي نه محسوسوي وی العائد فی صدقتی فی هبتی کالکلب یعود فی قیه چاله تحفه ورکړه هدیه ورکړه او دوباره تیالی لکه سپی چې دوباره الټۍ خوري څومره بد مثال دا د حضور پاک د خولې مبارکې خبرې دي چا وی د خور واده شوی دی او ستړي مړي شي نه پس بیا یو غاړه غټه کېږي نو دا څنګه دی نه مه کوه خور سره هم غاړه غټه که بوډۍ مور دي او ورته غاړه وځي چې د شهوت واله نه نو خیر دی او جایز دی خو بیا هم ښځو سره ورته غاړه وته د سړي ساجت لاس دې ورکړي مور دې د لاس یې ښکل کا نیا دې د لاسونه یې ښکل کا شیطان د انسان په رګونو کې ګرځي قسم دی یو نیک سړی ما له راغی شاګرد مې دی او تبلیغ کې دی لور یې داخله کړې ده د حفظ په مدرسه کې دا ورته د عبرت دپاره ما له راغی تپوس رانه کړ ملاقات له زه لاړم نو هغې جدا کمره اما نه راغله ما پلار یم او مې لور ده راته د خپو منځ کې ودرېده ما به په لاس په سینه وو اس یکدم مې دغه بدل شو احساسات او انزال نو شو ویې څه وکړم ما زه ښه ده چې د انزال شوی دی کنې ښځه به در باندې حرامېده نو په ځان اعتماد مه کوه لور نه نږدې به څه وکړي د هغې په سینه لاس راکاږي یا ورته غاړه وځي نو شیطان دا احساسات بدلی د زړه کیفیت بدلی نو هغه د توبې دپاره راغلی چې زه څه وکړم ما یې توبه وباسه خدای ته دا ولې کې جنۍ دی لویه ده تیر راغلی دي ته ولې په سینه لاس وې لور سره دا مینه ده او ځان له ځای کې د خپل منځ کې ودرې ځان سره دا ولې نو دا او دا واقعات تاسو اخبارونو کې نه ګورئ ډېره سره خپلو لوریانو سره څه کړي دي بوډا سړی ما ته چا وې ځکه دا مسلې ډېرې راځي خپلې نسۍ سره وړه بدکاري وکړه اجنې پکې مړه شوه پلار یې پېښ شو جنۍ پلار هغه پلار یې چې نیکولې د کمیس یې د وینو مخکې اړو خبر مو ځان پلار یې وویشته نو نسۍ سره لور سره خور سره دا واقعات خو ډېر کېږي نو شیطان حضور پاک وایي شیطان د انسان په رګونو کې ګرځي نو د یو ښځې سره ځان لکېږئ مه وی قربان ستا په رګونو کې هم ګرځي وي او ولکنی اسلم وی زه ته خدای ما ته خدای بچ کوي یا زما شیطان زما تابع دی نو د پیغمبر نه لوی ذات څوک یي چې هغه په خپله داسې وایي عام انسان بس د چا په ګیرې او پټکي باندې مه دوکه کېږي دا ګوره انسان دا شیطان چې دی دا په رګونو کې ګرځي او ځان ته زبرګ مه وایه چې زه خو زبرګ یم زما تقاضا نشته نه ستر به کوې پرده به کوې که نیا د مور د دومره بوډۍ وي چې د شهوت د زمانې نه وتي ټیک ته ورته غاړه ورته ښکل کړې او خور سره مه کوه په وس
چا زه د ملکان یم خو پېښور کې اوسېږم زکات خپل کلي کې ورکوم که دلته چې کوم ځای پیسې ګټي هلته ورکوه نو که کاروبار دی دلته وي د دې ځای مسکینان حقدار دي ټیک ته که خاندانو رشتهدارانو کې د غریبي نو بیا هغه کلي کې ورکوه د رشتهدار حق بیا د کلي د مسکین نه زیات خویند مین ورونو کې دی خویندو کې دی مامیګانو چاچیګانو ترونو ماماګانو کې د غریبانان خلک وي که پیسې دلته هم ګټې نو هلته یې وړوله دریو څیزونو دپاره زکات منتقل کولی شي سړی د رشتهدارانو دپاره د علم لار کې او د جهاد په لار کې یا اتفاقا په یو کلي زلزله راشي آفت پې راشي نو د خپل کلي زکات هغې ته لیږلی شي هغې باندې یو مصیبت عامه شي کلي مسله دا ده چې کوم ځای پیسې ګټي هلته کې زکات ورکوه که یو هلک نکاح نه مخکې یو جینۍ ته ویلي زما د طرفه ته ازاد دی خو اوس ورسره نکاح کول غواړي روا ده دا لومړی لفظ یې غلط په کویدن نکاح نه کېږي درته مه ووایي دا تشه وعدې حیثیت چا وی د غسل په وخت کې سړی تلاوت کوي آیات کرسی وایي یا څه بل څه دا روا دی که نه نه مه وایه غسل وخت کې تلاوت غسل وخت کې بند ځکه چې جنوب وي نو جنوب سړي باندې خاص هم بند دی او که جنوب نه اصل عام دی نو دغه ځای د تلاوت نه دی غسل خانه تلاوت دپاره پاک ځای بیا چې روزې جامې واغوندې کوه تلاوت غسل خانه کې سله تلاوت کوه چاوی دا د منارې په جوړو کوم وخت نه راغلی منارې د عمر ابن عبدالعزیز د زمانې نه راغلی ځکه د جومات پسه نښه نه وه پخوا خو بجلی نه وی نو مناره وایي ځای د رڼا ته نو دې کې بیا ډیوه کېښوده مناره معنا ځای د رڼا نو لرې نه به خلکو لیده چې هغه جومات ډیوه و پکې بله وه مناره د ډیوې دپاره راغلی ده او د جومات نښې بعضې علاقو کې چې منارې نشته د جومات پته نه لري دا محراب هم عمر ابن عبدالعزیز زمانې نه راغلی د حضور زمانه کې محراب هم نو او منارې هم نه وي دا وروسته راغلی لکه دا لوډ فکر ستاسو مخکې راغلی پخوا خو نه وي او اذان به پخوا بار کېدو د لوډ فکرو د وجې نه دم نه شو یعنې اذان سنت بار دی جومات په ګس طرف بار اوس هم دا پکار دی دا یاد لرئ چې ماښام بانګ سړی وشي متصل جمع ته مه ودرېږئ ځکه سنت دا دی چې اذان به بار نو دو مذهبونو کې خو دا ده چې هغوی 2 رکاته مونځ هم وکړي او 2 مذهبونو کې مونځ نشته خو هغوی وایي دومره وقفه به تېروي لکه د 2 رکات عمره نو متصل دلته چې بانګ وشي او متصل اقامت کې په ماښام کې نو دا مکروهه کېږي نه جدا به کې اذان بار وشي یا اذان دلته وشي لږ ساعت کښېني په حوصله بیا کوئ جمع دومره متصل توب لکه بعضې علاقو کې دا امامان کوي دا شریعت نه خوښوي قبر کې اذان څنګه بعضې قمقل کوي شیخان د دې په شرع کې ثبوت نشته اذان خو په جومات کې راغلی د قبر کې خو نه راغلی دوی وایي چې شیطان ترې وتښتي هلکه شیطان دلته په جرم وایه چې مونځ اودس کوه چې شیطان نه درځي هغه مو زکات ورکړی دي مونځونه کړي دي که 10 بانګونه ورته په قبر کې وي او 3 ګپې به شي نو دا اذان قبر کې دا بدعت دی ګناه ده په شرع کې ثبوت نه لري چاوی جنازه کې دا قدمونه اغشتل دا رایادی زما خیال څوک به دومره قدمونه دا سره شرعي حکم نه دی څومره سړي اوس وي جنازه دی والي
او جنازې په اوچتولو کې خدای ثواب ورکړي. دا په امام خطي کول چې ته اوبه خدمانې ته به څلوېښت تلې څلورو طرفونو ته بالې دا رواجي خبرې دي په شرع کې نشته. امام ولې ګناهګار دی په دې خبرو؟ ماسپښین او مازدیګر لمونځ کې زموږ مذهب دا دی چې په امام پسې به چپ ولاړ. د تهجد لپاره بعضې علاقو کې بانګ وایي. دا نشته، صرف حرم شریف کې دی او دا د حضور پاک زمانې نه دی، په حرم نورو کې هم نشته. نو دا چېرته بعضې سادهګان خلک دا لامذهبه خلک چې دي دا کوي، خلک پریشانه کړي، څوک به راویښ کړي، څوک به زنانه دي. ولې راویښه وایي؟ کوه په خپل ځان بغیر د حرم شریف نه بل ځای نشته، نه په جده کې شته، نه په مدینه کې نورو جماعتونو کې، نه په عالم اسلام کې، نه په مصر کې، نه په هندوستان کې دا زناورو دا طریقه روانه کړه. دا بې مذهبه خلک دی، لامذهبه. تهجد لمونځ خو جمع باندې نه کېږي چې ته خلک راولې. چا وی که تش قرآن شریف په اردو کې چاپي ترجمه د هغې لوستل څنګه؟ ګوره قرآن شریف په تش ترجمه چاپ کول بند دي. قرآن شریف چې چاپ کوې ترجمه ورسره نو آیتونه به لیکلي، بغیر د آیتونو صرف ترجمه بند. چاپ کول دا په ټولو مذهبونو کې بند. چاوی که یو سړی قصدن روزه خوړلې بیا کفاره نیسي، نو کفاره به 2 میاشتې نیسي پرله پسې. منځ کې که ناجوړه شو بیا به د سر نه شروع. چاوی په مختلفو جماعتونو کې دا لیکلي دي، که چا د دواړو جهانو سردار باندې دا درود ووایي اللهم صل علی النبي الامي وآله، نو دا یو کال ګناهونه ورته معاف کېږي. دا ما نه دی اورېدلی. په نسوار روژه ماتېږي که نه، اودس په ړومبي ځل ماتېږي، ځکه په ړومبي ځل نشه راولي، سړی په چکر پرې راځي. اودس یې مات دی او په ړومبي ځل حرام هم دی، ځکه د نشې څیز دی. چاوی ما سره د حضرت تانوي صاحب کتاب د اعمال قرآني د هغې د تعویض کولی شم او که او کولی شي. د بیمارۍ دپاره شراب څنګه دی؟ که ټولې دوایانې ختم شي او مسلمان حکیم یا ډاکټر سړي ته دا ووایي چې دې وخت کې د علاج بغیر د شرابو نه په بل څه نشته، نو بیا جایز کېږي. ځکه دی لکه مجبور سړي ډوډۍ خوري او ډوډۍ مایه کې ورخته او خواته صرف د شرابو ګیلاس پروت دی، بل څه نشته، نو دومره څکلی شي چې هغه هډوکي د ځان نه تېر کړي. نو که بیماري داسې درجې ته رسېدلي، خو تش په بانو نه شریعت اجازت کړی ده، په داسې حالاتو کې کړی، عام حالاتو کې اجازت نشته. غسل کی یو ښځه یعنې جنابت کې غسل اعلاني کړي، نو ماشوم له تې ورکولی شي او ورکولی شي. وی مړی که چا خوب کې ولید او تا له یې پیسې درکړې، نو څنګه دی؟ دا تا ته وایي ما پسې صدقه وکړه، خو د مړي د لاس سپین څیز به روانلې، دا د مرګ علامه ده. د دیوبند علما ښکلي مبارک علما دي، د شریعت او د طریقت جمع کوونکي دي. دا به درته بیا چېرته ووایم مفصل. ښکلي د مذهب حنفي پوره نمونه او نقشه که ګورئ، هغه علما دي چې خلک ورته د دیوبند عالمان. چاوی ما 8 کاله لمونځ نه دی کړی، اوس قضا کومه، نو هر مانځه سره وایه خدایه اول لمونځ د سبا چې زما په ذمه پاتې دی، الله اکبر، د هغې قضا کوم. هر لمونځ سره دا وایه
نو چې کوم کېږي هغه به ختمېږي په خپله. که ډېر لمونځونه په یو ځل قضا کولی شي کوه. یو سړي باندې وي زما قرض دی خو راکوي یې نه په زور یې ترې اخیستی شي. مری دې ونیسه والد یا غوی ترې راوله میخه ترې راوله خو د خپل قرض نه زیات ده. دا شریعت اجازت کړی دی باید سړی ظالمي هر څه ورسره یې ونه ورکوي. نو تا ته دا حق شته چې هغه نه والی په زور یا ته شی واله بس شي. تصویر سره مونځ کېږي خو پټ که جیب کې دا په نوټونو باندې تصویر نه تصویر بظاهره خو پاک دی خو تصویر ساتل ښه نه دی. پاک څیز سره مونځ کېږي په دې پونډونو چیکونو باندې په تصویرونه په نوټونو تصویرونه نو مونځ ورسره کېږي. د اقامت په منځ کې امام چغې وي صفونه برابر کړي. چغې خو وال نه دی پکار په اندازه به وایي صفونه برابر کړي. د دواړو جهانو د سردار دا طریقه وه چې مخکې به ودرېد نو شاته به یې وکتل نو به یې ویل سوو صفوفکم صفونه برابر کړي. واعتدلوا برابر شي. حاذو بین مناکبکم اوږې برابر کړي. نو د هغه وینا نه ده. اوس هم که مکې مکرمې ته لاړی او مدینې منورې ته د امام د الله اکبر نه وایي سوو مخکې وایي سوو برابر شي. نو چې څوک پرې نه پوهېږي نو هغې زر الله اکبر ووایي هغه له الله اکبر نه ویل سوو صفوفکم. د ابوبکر عمر صاحب زمانه کې هغه به نیزه راواخېسته او د صف سره به نیغ روان و که د چا خېټه روتي ورسره به لګي او علي به الله اکبر وایي چې وروسته به ورته اوازونه وشو صف صفونه برابر شو. نو صف برابرول د امام په فرضو کې داخل دی. ښه امام د ګوري شاته داسې نه چې بعضې خمخلا شي جونګه جاړه کیني په محراب کې نو بس الله اکبر وایي نه شاته ګوري نه دا ناسته شته په شریعت کې. بعضې خمخل کوي او وینا به ښیي خلقو ته چې برابر شي ځکه په خپله صف یو بل نه ویني دومره لکه امام ته چې ښکاري. امام خو بار ولاړ نو په امام په ضروریاتو او په طریقو کې دا داخله ده چې رستنی قوم مو برابر وي. حضور پاک یو ځل په ښار چا خېټه راوتې وه لتسوون صفوفکم او لیخالفن الله بین قلوبکم. یا به صفونه برابر ساتئ کنې خدای پاک به ستاسو زړونو کې اختلاف پیدا کړي. د کوم قوم چې صف نیغ وي خدای د هغې زړونه متفق لري او چې صف یې کوږ شي نو هغې کې خدای اختلاف پیدا کړي. چې هغې لمانځه نه پس اجتماعي دعا خلاف شو لازم یې ګڼل یا سنت ورته ویل خامخا دا نشته او جمعه دعا دې کوي. الله و رحمان نمونه خو د خدای دی نو دا چاته وینا نه پکار. عبدالرحمن مه وایه یا عبدالله. رحمانی معنی خدای ته منسوبه. رحمان نه رحمانی خدای ته منسوب. الرحمن پبلک سکول دا نه دی پکار او رحمانی یا پبلک سکول روان. تکبر څه ته وایي؟ تکبر دې ته وایي خلکو ته سپک کتل او د حق خبرې نه انکار کول دې ته تکبر وایي. خشته جامو ته تکبر نه وایي نه خشته بنګلې ته نه موټر ته نه ښه خوراک ته خلکو ته سپک کتل چې دا پسې کې دی دا تکبر. یا حق خبره واورې ته یې زه نه منم ضد کې نازدي سړی متکبر. چاوی تبلیغ والا وی چې د خدای نه د کېدو یقین او د مخلوق نه کېدو یعنی هر څه د خدای په اراده او په حکم کېږي. مخلوق نه که څه کېږي نه هم د خدای په اراده کېږي. مخلوق چې څه کوي نه د خدای د حکم مطابق. چاوی زه ګناه کومه خو هر ځل مې دا اراده چې ګناه پرېږدم
نو توبه وباسه که بیا در نو شو نو بیا توبه وباسه خو په اخلاص پټاګې نه ګناه د سړي نه کېږي انسان څه ملایکه نه ده خو توبه دې په اخلاص وباسي په رښتیا د خدای دروازه د فضل ډېره لویه ده خو چې په اخلاص توبه وباسي که بیا در نو شو بیا توبه وباسي چا وی ما د خپل زوی نوم پرویز ایښی دی خیر دی چاوی یو حافظ قرآن ما نه قرض اخیستی دی د یوې هفتې په نیت خو شپږ میاشتې چې نه راکوي نو زه دې په زور اخیستی شم او والتې مری نه ونیسه والتې یا ما خو ورته ویل بل شي تې واله دا بله مسله د عوامو سره تعلق نه لري دا شیخ احمد وصیتنامه د ډېرې زمانې نه خلک دروغ چاپ کوي یو بل سره او دې کې لیکلي ګور که دا چا چاپ کړو نو دومره ثواب یې دی او که دا ټول دروغ دی ما مدینه منوره کې سبق وی نو د دې ځای یو عالم دا شعر راولېږه وصیتنامه چې دا شیخ احمد شته په مدینه کې نو هلته بعضې خاص خادمانو ما سره بلد نو د هغې د مشر نه مې تپوس کړو دا ټول دروغ دي وی دا د ترکو اخري زمانه کې چا یو فرضي کاغذ چاپ کړو او حکومت ورپسې تلاش وکړو چې شیخ احمد څوک تیز کړو هغه کاغذونه خلقو ته خواره شوي دي نو دا ټول دروغ دي دا وصیتنامه دروغ ده د دې چاپ کول دروغ دي دوی وی حضور پاک وی چې توبه وباسئ نو د دې وصیت دغه ته ساجد دی دروغ دا حضور پاک څنګه ویلي دي چې د ګناه نه توبه وباسئ او قیامت رانږدې نو دا وصیتنامه چاپ کول داسې دروغ دی فرضي خبره کستا نیت دی چې امریکا کې زه اسلام خورول شم بالکل لاش او که دا په ځان د خطرای چې هلته به مې دین خراب شي بال بچ به مې خراب شي نو مه ځه د پیسو دپاره دا لږې پیسې ښه دی چې خو چې دین پکې وي که ډېرې پیسې پیدا کړي او ښځه دې بد عمله شي لو دې بد عمله شي زامن دې بد عمله شي نو بیا مه ځه نو که دا دې په ځان نیت نو ښه ده چې زه به هلته نشان کان ته لاړم تبلیغ بزرګانو سره اوسېږي هغه به د حفاظت لارې جوماتونه دي مراکز دي نو هغې سره به ته محفوظ یې او که داسې ګرځې کنې امریکې ته ملا چې ډېر نیکان خلک دي لندن کې ډېر نیکان دي 8 لکه کسان اوس مسلمانان په یورپ په دغه کې دي برطانیه کې یو دا د برطانیې کونسلر راته وویل وی 1500 جوماتونه دي زمونږ برطانیه کې او 8 لکه مسلمانان نو امریکا کې هم ډېر جوماتونه دي او د دین کار هم پکې کېږي او ډېر خلک چې دلته خراب ولته خدای نه کړه یا رد عمل د وجې نه یا د نیکانو د صحبت د وجې نه نو هلته کې لاړ شئ نو که تبلیغ سره وابسته یې نو بچ به شئ د فتنو نه او که تبلیغ سره وابسته نه یې نو بیا خطره ده ډېره چې امام قرات شروع کړي نو او تاسو رالی په امام سره شامل شئ نو سبحانک اللهم بنه وایئ د امام قرات ته به غوږ دی او که هغه لانې شروع کړی یا د پټي مونځ دي نو سبحانک اللهم ووایئ هر رکعت سر کې به امام د الحمد نه مخکې بسم الله هم وایي بسم الله یو ځل سنت ته په هر رکعت کې او اعوذ بالله یو ځل سنت ته په اول کې په پټه به وایي خو وایي به ډېر امامان دا هم خیال نه کوي الله اکبر الحمدلله رب العالمین هلکه زناوره بسم الله درنه پاتې شوه نو بسم الله په هر رکعت کې ضروري ده
که امامي یا ځان له څوک لمونځ کوي. یو سړی دی ما خسته ږیره پرېښې ده خو مور راته وایي دا ږیره وخورایه کنې نه دی بخم. دا مور د ګناهګاره ده سخته مجرمه ده او په دې خبرو کې د مور پلار حکم نشته منل نشته. خدای پاک وایي مور پلار سره به احسان کې خو وإن جاهداک لا تشرک بی ما لیس لک به علم فلا تطعهما وصاحبهما فی الدنیا معروفا. مور پلار که درته د ناروا حکم کوي د شرک کوي د کفر کوي یا د خدای د رسول نه مخالفي نو هغې کې به حکم نه منئ خو ژوند ورسره په ښه طریقه کوه. مور راضي که مور ته وایي ږیره خو ډېر ښکلی شی دی نو دا مور د قمقله ده دې کې خبره منل نشته او بخل نه بخل د خدای سره دی ښه د مور سره نه دی چې مور سپکاوي دې نه کړی مور دې والي نه ټکولې دې نه نو د نه بخلو سوال نشته. که مور پلار سړي ته هسې وایي ما نه بخلې په دې نه کېږي څه او چې ته ورته تکلیف ورسې کنځل ورته وکړې ویې وښې نو هر څه چې هغه ووایي تا نه به خدای تپوس کوي البته چې هغه دې معاف کړي نو جدا خبره. چاوې د نامه د لاندې ویښته څومره مودې پورې ضروري دی 40 ورځو نه به زیات بیا ګناهګارېږي. شریعت د 40 ورځو پورې اجازت کړی دی د ترخونو ویښته لاندې ویښته 40 ورځو نه پس بیا سړی ګناهګار دی. او د ویښتو لورکولو دپاره که ما ته بال صفا زه نه پېژنم هره طریقه چې استعمال کې نو روا ده. که دارو استعمال کې که چاړه استعمال کې که پترې استعمال کې که ګوتو باندې راو باسې خو لرکول یې ضروري دي. 40 ورځو نه به یې زیاتوی نه نوکونه او نه ویښته. که یو سړي ښځې ته وایي ته په ما ارامې نو که قسم یې مطلب نو قسم دی که طلاق یې مطلب نو طلاق دی. چې قسم نو طلاقېږي نه خو کفاره به ورکوي یا به مریی ازادوي خو مریان دلته